بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په حیرانۍ او ستړي مشو یم. ملګرو، په دې نننۍ کلاس کې موږ تاسو ته پیر اف ورډز کوو. پیر اف ورډ دا څه شی دي؟ دا ټول هر څه به زه تاسو ته په مخکې کلاس کې شریکوم. که چېرته تاسو زموږ په چینل نوي یاستئ نو چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او خپلو ملګرو څخه هم شیر کړئ. ملګرو، د پیر اف ورډز ته موږ هوموفونز هم ویلی شو. دا پیر اف ورډز دا موږ سره په انګلیش کې هغه ټکي دي د کم ټکو چې سپیلنګز او معنا بدلی، خو د هغې چې کم پروناونسیشن هغه یو رنګي. دې ته هوموفونز هم ځکه وایي چې مطلب د دې چې کم دا پروناونسیشن دی، یعنی د ویلو انداز دی، دا یو رنګي، خو معنا او سپیلنګ دا به بدلی. راځئ چې تاسو ته په دې کلاس کې اوس پیر اف ورډ شروع کړم. ایکسپټ یو شیز قبلولو ته وایي. بل ایکسپټ موږ سراسر سیوا یعنی علاوه. نو دا چې کومه د دې ته وایي پیر اف ورډ. د دې چې کم سپیلنګ دی او کومه معنی ده دا بدل دي، خو د دې چې کم پروناونسیشن دی یعنی د ویلو انداز دی دا یو رنګي دی. بیر وی میلو ته، بل چې دا کم BARE دی بیر دا موږ ته وایي خپو بله. مطلب یو کس چې خپو بله ګرځي نو هغې ته په انګلیش کې موږ بیر ویلی شو. ایج چې کومه دی دا وی عمر ته، یعنی د انسان عمر ته موږ ایج ویلی شو. بل ایج موږ سراسر هغه وی غاړې ته، د یو څیز غاړې ته په انګلیش کې ویلی شي ایج. الټر یو څیز بدلولو ته وی. او بل الټر چې کومه دی دا موږ سه د قربانۍ ځای، یعنی کوم ځای کې چې خلک قربانۍ نه کوي نو هغې ته په انګلیش کې وی الټر. بیمار، ایل چې کومه دی دا موږ سه وی بیمار ته، او دا بل ایل چې کومه دی دا وی شرابو ته. نو پیژانده، یو کس پیژاندلو ته په انګلیش کې وی نو، او دا بل NO چې موږ سه کم نو دی دا وی نه، یو څیز نه انکار کول، دې معنی ده نه. نوز پیژاندل، یعنی یو کس پیژاندلو ته په انګلیش کې وی نوز، او دا بل نوز چې کم موږ سراسر دا وی پوزې ته. انسان په بدن کې کومه پوزه په هغې باندې دا د سیز بوی چې مطلب معلومولی شي نو دې ته په انګلیش کې وی نوز. لیسن کمول، یو سیز کمولو ته په انګلیش کې موږ لیسن ویلی شو. دا بل لیسن چې کومه دی دا موږ وی سبق ته. اکثر په دې کې خل ډېر زیات غلطیږي، نو دا یاد ساتئ. مین اهم، یو اهم سیز ته په انګلیش کې موږ ویلی شو مین. او بل چې کم مین موږ سراسر هغه موږ سړي دپاره استعمالولی شو. میټ غوښې ته په انګلیش کې وی میټ، او دا بل میټ چې کم موږ سراسر دا وی ملاوېدل، یعنی یو کس ته په لاره روان او بل کس هم په لاره رواني او ته ورسره میلاو شي نو دې ته په انګلیش کې وی میټ، او دا بل میټ چې کومه دی دا موږ څه وی غوښې ته. ایکسیز رسایي، یعنی یو ځای ته ځان رسول، یو څیز ته ځان رسولو، دې ته په انګلیش کې وی ایکسیز. او دا بل ایکسیز چې موږ څه کم راسره EX والا دا وی زیات، یعنی یو شي چې له موږ نه کله زیات شي نو دې ته څه وی ایکسیز. ایډ جمع کول، یو سیز جمع کولو ته په انګلیش کې وی ایډ. او دا بل ایډ چې کم موږ سراسر مرسته کول، یعنی یو کس غریب دی یا یو کس په تکلیف کې دی او هغه سره مرسته وکړي نو دې ته په انګلیش کې وی ایډ. ایډیشن جمع کولو ته په انګلیش کې وی ایډیشن. او دا بل چې کم ایډیشن موږ سراسر دا وی شماره یا اشاعت. بیټ چقندرو ته په انګلیش کې وی بیټ، BEET بیټ. او دا بل بیټ چې کم موږ سراسر BEAT بیټ دا وی یو سیز وخلو ته، یعنی بیټ باندې بال وخل یا انسان وخل، دې ته په انګلیش کې وی بیټ. بری دفن کول، انسان دفن کولو ته په انګلیش کې موږ ویلی شو بری. را بل بری چې کومه دی دا موږ څه د فروټو یو قسم دی، د میوو یو قسم موږ څه دی. بای اغیستل، یعنی یو څیز د دکاندار نه یا په بازار کې په پیسو باندې اغیستل، دې ته انګلیش کې وی بای. او دا بل کم چې بای دی دا د کرکټ یو اصول دی. کله چې بالر بیټسمین ته بال وکړي او د هغه بیټ سره ټچ نشي یا په خپه ولګي یا کیپر ته لاړ شي او هغې کې چې کم رنز وکړي هغې ته په انګلیش کې وی بای.
یعنی بیټ څه به نه لګي چې داسې سنګل وکړي. سیلینګ د چت لاندې حصه، د چت چې کومه لاندې حصه یې دې طرف ته د کمرې دننه طرف ته، نو دې ته په انګلیش کې وي سیلینګ. او دا بل اس سیلینګ والا نه دی، اس دې ته وي بندول، یعنی دکان وغیره سیل کول یا بندول، دې ته په انګلیش کې وي سیلینګ. رایټ چې کومه دی RITE رایټ، دا موږ ته وي رسم یا رواج. رسم یا رواج ته په انګلیش کې وي رایټ. او دا بل رایټ چې کومه دی دا وي صحیح ته، نو صحیح ته په انګلیش کې وي رایټ. او دا بل رایټ چې کومه دی دا رسم رواج ته وي. سایټ حواله ورکول، یعنی د یو شیز حواله ورکولو ته په انګلیش کې وي سایټ. او دا بل سایټ چې کومه دی ځای یا یو منظر. کونسل مجلس چېرته چې خلک کینی، دې ته په انګلیش کې وي کونسل. او دا بل کونسل چې کومه دی دا موږ مشورې ته، یو کس له مشوره ورکولو ته په انګلیش کې وي کونسل. ها ایډوایس وي نصیحت ته، نصیحت ته په انګلیش کې وي ایډوایس. او دا بل ایډوایس دې سه SE دی، د CE په ځای دې سه SE دی، نو دا وي نصیحت کول. ګوره ایډوایس موږ صرف نصیحت ته وي، دا د نصیحت یو نوم دی. او بیا چې را کوم SE والا ایډوایس دی دا یو کس ته نصیحت کولو ته په انګلیش کې وي ایډوایس، دې سه به موږ SE لګو. افیکټ اثر کول، یعنی یو سیز یو مطلب یو قاعده سیز په انسان باندې چې کم اثر وکي، نو دې ته په انګلیش کې وي افیکټ. او افیکټ چې کومه دی دا اثر ته وي، دا د اثر یو نوم دی. فلور فرش ته په انګلیش کې وي د کوټې چې کم فرش د کمرې، دې ته په انګلیش کې وي فلور. او دا بل فلور چې کوم دا موږ وړو ته ویلی شو. بریت ساه اخیستلو ته په انګلیش کې وي بریت. او بریت چې کومه دی دا ساه ته وي، صحیح ده، بریت ساه ته وي. او دا بل بریت چې کومه دی ای والا دا وي ساه اخیستل، یعنی انسان چې کله ساه لي دې ته وي بریت. او د ساه چې کوم خپل نوم دی دې ته په انګلیش کې وي بریت، خو دې سه ای نشته. کینوس امتحان اخیستل، یعنی د یو کس نه امتحان اخیستلو ته په انګلیش کې وي کینوس. او بل کینوس چې موږ څه کومه دی CANVAS کینوس، دا وي ټاټ ته. ټاټ کله چې په ماشومان وغیره کینی په سکول کې یا په بل ځای کې، نو دې ته په انګلیش کې وي کینوس. ډیزرټ صحرا ته په انګلیش کې وي ډیزرټ. او دا بل ډیزرټ چې موږ څه کوم راسه دی خوږ، یعنی یو کس یو سیز چې کوم خوږ هغې ته په انګلیش کې ډیزرټ ویلی شو. دا بل ډیزرټ چې کومه دی دا صحرا. کورس چې کومه دی دا وي نصاب ته، یعنی د سکول کې چې موږ ته کوم کتابونه ښیي دې ته موږ په انګلیش کې کورس ویلی شو. او دا بل کورس چې کوم موږ سراسر دا وي پیړ ته، یعنی پیړو کپړو دپاره موږ کورس استعمالولی شو، موږ کورس کلات. بان پیدا کېدلو ته په انګلیش کې وي بان، موږ دا کس په دې ځای کې پیدا شوی دی. او بل بان چې کومه دی موږ سه دا برداشت کولو ته وي، یعنی یو سیز یا یو تکلیف یا یو سخته برداشت کولو ته په انګلیش کې وي بان. کسټم چې کومه دی دا وي رواج ته، یا رسم و رواج ته په انګلیش کې وي کسټم. او بل کسټم چې موږ څه کوم راسره دا وي خزانې ته، د پیسو خزانې ته په انګلیش کې وي کسټم. کیش پیسو ته په انګلیش کې وي کیش. او دا بل کیش چې موږ څه کوم راسره دا وي خزانې ته. ایسنټ چړۍ موږ څه هغه سیز دی چې چرته په اوچت ځای باندې خیږي، یعنی غره وغیره ته ختلو ته په پښتو کې موږ چړۍ ویلی شو، په انګلیش کې ورته ایسنټ ویلی شو. ایسنټ چې کومه دی دا وي رضامندۍ ته یو کس یو څه کار کوي او ته اوسه په هغې باندې رضا یې، نو دې ته هم په انګلیش کې وي ایسنټ، یعنی رضامندي. هیر مطلب دی دلته، یعنی دې ځای کې. او بل هیر چې موږ څه کوم راسره دا وي ویښتو ته، انسان په بدن باندې چې کوم ویښتې دې ته په انګلیش کې وي هیر. نیډ وړه اخکلو ته په انګلیش کې وي نیډ. او دا بل نیډ چې کومه دی موږ ته دی وي ضرورت ته، نو ضرورت ته په انګلیش کې وي نیډ. او بل نیډ چې کومه دی دا وړه اخکلو ته وي. پیر کمول، یعنی یو سیز نه څه راغیستل او هغه کمول، دې ته په انګلیش کې وي پیر. او بل پیر چې کومه دی دا وي جوړې ته، یعنی دوو جوړو ته ښځه او خاوند، ورور او خور،
دا مطلب یو جوړی، نو دې ته په انګلیش کې څه وي؟ پیر. یعنی یو دوه یو رنګي څیزونه جوړه، هغې ته په انګلیش کې وي پیر. روز قطارونه، قطارونو ته په انګلیش کې وي روز. او بل روز چې کوم دی موږ سره دا وي ګلاب ته، ګلاب ته په انګلیش کې وي روز. رایټ، رایټ وي صحیح ته، رایټ موږ ښي لاس ته هم ویلی شو. او بل رایټ چې موږ سره کوم راسره دا وي لیکل، یعنی په قلم باندې څه لیکل، هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو رایټ. سن نور، نور ته په انګلیش کې وي سن. او بل سن چې کوم موږ سره راسره SON سن، دا وي زوی ته، خپل زوی ته په انګلیش کې وي سن. سټیل پټول یعنی غلا کول، یعنی تا د یو کس نه شیشه پټ کړی، دغه پټېدو ته په انګلیش کې څه وي سټیل. او بل سټیل چې کومه موږ سره راسره دا وي سټیلو ته، یعنی دا د وسپنې یو قسم دی، یو مضبوطه وسپنه. ملګرو دا زموږ نننی کلاس چې په دې کې موږ تاسو ته پیر اف ورډز وکړو. پیر اف ورډز تاسو ته ما مخکې ملګرو ویل چې دې ته هوموفونز هم وایي. ملګرو که چېرته تاسو په پیر اف ورډز باندې نه یې پوه شوي، نو د پیر اف ورډ څه شی دی، د دې ایکسپلینیشن درته زه بیا هم په یو څو سیکنډه کې کوم. ملګرو موږ سره پیر اف ورډز دا هغه ټکي دي په انګلیش کې چې د هغې معنی بدلي، او د هغې چې کوم سپیلینګ وي، یعنې هغه د کومو ټکو نه جوړ شوی هغه هم بدلي. خو د دې چې کوم پروناونسیشن دی، پروناونسیشن مطلب دا دی چې دې د ویلو کوم سټایل دی، یعنی څنګه طریقې سره چې دا ویلی شي دا به بدلي. او نور به مطلب د دې چې کوم سپیلینګ دی او د دې چې کوم معنی ده دا دواړه به بدلي. دې ته موږ پیر اف ورډز هم ویلی شو او دې ته موږ هوموفونز هم ویلی شو. ملګرو بس دا زموږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. ملګرو اوس ماله اجازت راکئ، انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي ویډیو کې ملاقات کیږي. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ، او که چېرته تاسو چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې لایک کړئ او خپلو ملګرو څخه هم شیر کړئ. والسلام. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ، چېرته چې هم اوسئ خوشحاله و آباد اوسئ.